السلام علیکم، امید لرم تاسو ټول بخیر. ملګرو دې ورګه تاسو یو بل ویب سټ شروع کوم، دې کې تاسو بقره د انویسټمنت نه اډو ګوره، تاسو به دې کې سرویس کمپلیټ کی یا گیم تاسو به دې کې فلی کې تاسو به روفه ملاویږي. دا بقره د انویسټمنټ نه د چې کوم ویډرا تاسو په فایل ته غاسته شي، جس کې شي په ستا غاسته شي، هغه دې کار به تاسو په اخر کې درو خم دې کې ډایرکټ د ایزی پیس او جس کې آپشن نشته دی. خو تاسو به دې کې انلاین کرنسی استعمال وي، پاره کې تاسو ویډرا غاسته شي، هغه کې هم تاسو په کم پیس باندې ویډرا ډایرکټ ملاویږي تاسو جس کې ایزی پیس. تر هغه بس تاسو په اخر کې درو خم نو ویل اخر پورې لسمو ګوري. اکثر بیا ما ته میسج کوي چې میر باندې کې خو کم جس کې ایز پی ایس آپشن نشته دی. نو چې کوم اکثر د سی ویب سټ یو هغه تاسو ته آنلاین کرنسی سپورټ کوي، نو هغه تاسو ته جس کې ایز پی ایس ډایرکټ آپشن نه ملاوي کی کاندي تاسو بس چل کوي چې هغه تاسو آنلاین کرنسی په مدد سره وډرا ریسیو کولای شي. څه شو کنه اب دې چې کوم تاسو یو سرویس کمپلیټ کړئ، تاسو ته تقریبا د 0.1 ډالر نه والا 0.9 ډالر پورې ملاوي کی تقریبا چې ډالر حساب وکړي 214 210 کی چلیږي. به په خپل تاسو اندازه لګول شي 100 تقریبا د 100 روپۍ ملاويږي پر سروي. صحیح شو. ویډیو څخه خیر پر لازمي وګوره. ویب سټ لینک تاسو ډیسکریپشن کې پرووایډ کوم، ډیسکریپشن نه سیمپل تاسو جوین کولای شي. او که اوسه پورته زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نه وي، نو د آنلاین ارننګ سره ریلیټډ یا د یوټیوب سره ریلیټډ ویډیو کتو د لپاره چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ او سره ګنټي نشو المان لازمي کلیک واخلئ. نو راځي مرګو چې ویډیو شروع کو بغیر د ټایم ضایع کېدو نه، او په جنو په کوم طریقې سره موږ بده کې ارننګ کولای شو. نو سیمپل د ویب سټ لینک تاسو ته ملاوي کې ډیسکریپشن کې سیمپل تاسو جوین کولای شي. بر به تاسو پر رجستر اپشن باندې کلیک وکړئ، کله تاسو پر رجستر اپشن باندې کلیک واستو سیمپل د به تاسو ټول نو خپل یوزر نیم پر ورکړئ، لاندې به پاسورډ پر ورکړئ، د به تاسو پاسورډ ریپیټ کړئ، دلته به تاسو ایمیل اډرس پر ورکړئ، ریپر کوډ تاسو پر سکرین باندې شامل تاسو پر ورکړئ، ایئر به تاسو ته ولیکي تاسو څو کال وي، تاسو بلاری کولی کې مثال کې تاسو کو 2000 عمر لیکي ته مسله نه کوي. مې تاسو کوم د اپشن ملاوي کې دا نمبر به تاسو سیمپل ته انټر کړئ. صحیح شو کنه. دا نمبر به تاسو ا ټو زی انټر کړئ، او په دا چې کوم نمبر دي دا په غټ حروفو کې تاسو به ته غټ حروف کې ته ورکړئ. صحیح شو کنه. کوم چې ډي اے سي آی ډي زد دا په دې کې سره تاسو ته ورکړئ. دا به تاسو سیمپل ریډ کې تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړئ، تاسو اکاونټ به کریټ شي. لیکن اکاونټ کریټ کېدو نه بعد تاسو یو بل پیج راشي چې تاسو ته وایي تاسو کوم دا غن پرووایډ کړی وي نمبر سوری ایمیل هغه ته ویریفیکیشن کول لا چا ویریفیکیشن کول بس سیمپل تاسو دې انټر کې دې سی ویریفیکیشن واپس ویب سټ تراشه تاسو هغه چې کله انټر کو به بر تاسو په لاګین باندې کلیک واخلي او خپل اکاونټ چې کوم لاګین ډیټیل باندې تاسو پرووایډ کړئ. تاسو مې د کیپ چې وګورئ تاسو به دا کیپ چې فیل کړئ، مثال کا ایکس یو سی ایس سیمبل چې کله پرووایډ سیمپل تاسو په سند کلیک واخلي او تاسو چې کوم اکاونټ هغه دلته لاګین شي. چې کله تاسو اکاؤنٹ لاګین کو تاسو د دې شی زموږ سره سیمپل فی الحال موجود دی 0.004 ډالر. په دغه طریقې سره تاسو د کې ارننګ کول شي، مین کې تاسو به د کې اډ ګوري، اډ به تاسو ته ملاوي کې تاسو د دې شی د تاسو سرویس ملاوي کې د ګیم ملاوي کې. نو ټول نو تاسو د ګیم طریقې په دروخه تاسو به ګیم باندې کلیک واخلي، که چېرته ګیم تاسو 2 منټه پلی کو نو تاسو به دونه کین ملاوي شي. د ورځې تاسو ته وایي چې د اپ ټو 100 ګیم پر 24 اور. څه شو دی؟ مطلب دا چې تاسو په 24 ګنټو کې به تاسو ته 100 ګیمونه ملاوي کې. او دا نیم تاسو طریقه درخې تاسو په کوم طریقې سره به تاسو پلی کول شي 120 منټ جوړي ګټ پروسیجر تاسو به وایي. په بیس سیمپل تاسو د سروي کلیک وکړئ، که تاسو په سروي باندې کلیک وکړو د کله نه تاسو سروي کمپلیټ کوي 0.1 نو 4 نو تاسو ته ملاوي کی د 0.914 سیمپل تاسو دی باندې کلیک وکړئ، خپل چې کوم انفارمیشن دا تاسو فیل اپ کوي او تاسو به د روفي ملاوي کی. بل دې کې اډ څنګه تل شو غوښته فار ویو اډورټایزمنټ باندې کلیک وکړئ، که تاسو په ویو اډورټایزمنټ باندې کلیک وکړو نو سیمپل لیک به تاسو اډ ملاوي کم اډ تاسو کتر غوړی باندې سیمپل تاسو کلیک وکړئ، تاسو به د ریډ اپشن باندې کلیک وکړئ، دل سیمپل تاسو ویټ وکړئ. ویب سیمپل تاسو بل ویب سټ راشي، هغه ویب سټ چې کړه تاسو کمپلیټ وکړو نو به سیمپل تاسو لاشي مخ کې بل تاسو به سیمپل دې کلیک وکړئ کلوز اډورټایز نه تاسو کې به ما کلیک واسه سیمپل تاسو خپل ویب سټ راشي تاسو کوم روپی وی تاسو په اکاونټ کې به اډ شي. او دا طریقې تاسو بل اډ کلیک واخلي، تاسو به دې ریډ اپشن باندې کلیک واخلي، تاسو دې باندې کلیک واستو مخکې تاسو بل ویب سټ راشي سیمپل تاسو دا به هم وګورئ چې کله تاسو دا کمپلیټ وکړو اډ دلته ختم شو، تاسو لیدئ چې دا اډ ختميږي. نو بیا به سیمپل تاسو دې کلیک واخلي، به دې کلوز اپشن باندې کلیک تاسو په کلوز کلیک واخلو واپس به راشي. دا طریقې تاسو دې کې اډ ګور چې اډ کتل هم ډیر اسان دي، چې طریق کار ما درو خو دو سمه مخکې تقریبا ماتین اډ دې کې وکړل. دا طریقې تاسو 24 غنټې کې تاسو څه اډ ملاويږي، هغه اډ به تاسو ګوري کوم چې ریئل ویب سټ یا کې تاسو روپۍ کمی ملاويږي، خو ریئل ویندو به دې وجه تاسو روپۍ کمی درکوي. څه شو اوس موږ خبرې کوو چې ویډرا څنګه غوښته سیمپل لایو اډ ګورم به واپس به ځم او تاسو ته ویډرا پروسیجر درخه مې تاسو دې څنګه ویډرا غوښته شي سیمپل لا کمپلیټ شي. کوم سپورت تاسو ویډیو لایک کړئ، ویډیو سره لازمی لایک یو دنو فور تاسو راغلی وي. صحیح شو کنه.
نو د وی راستو لپاره سیمپل لاسو باندې لوګو باندې کلیک وکړه. لکه کوم لوګو تاسو ښکاري زه به سیمپل لاسو بینر کلیک وکړه. خپل مرګرین انوارټ کول غواړي دا لینک به شیر کړئ تاسو خپل ګروپ تاسو به انوارټ کول شي. پرسنل اپشن به تاسو کلیک وکړه. د سیټینګ کې به تاسو مثال کې په پاکستان کې تاسو خپل تاسو سکرل استعمالول شي. تاسو آنلاین کرنسی د بایننس تاسو استعمالول شي. سړي بایننس باندې څنګه اکاونټ جوړ دی شي ډیسکربشن کې ویډیو موجود تاسو سیمپل تاسو هغه ګور تاسو پته ولې شي بایننس باندې موږ څنګه اکاونټ جوړ شي. آی بټن کې تاسو ته میل اوشي. بیٹکوین ایڈریس پہ سیمپل تاسو انٹر کئی دی تاسو ای میل ایڈریس تے ای آر ٹی ایم چکل تاسو ای آر ٹی ایم تے سینڈ کو داغی نے ڈائریکٹ تاسو جیس کیش ایز ای بیس تے سینڈ کول شی پے پال تے ہم سینڈ کول شی داغی یو بیسٹ اپشن دے کجے تاسو ای آر ٹی ایم تے سینڈ کو تاسو پے پال او ایز ای پیسا او جیس کیش تے ڈائریکٹ اپشن ملے وی کی کچر تاسو والی پاکستان کی بل اپشن تاسو اخکار شی اغه ہم سکرل لے صحیح شو کنا د چې کوم مینیمم بیٹا ته پیپال کې $5 دا په دین علاوه چې کوم ترانسفر دي نورو هغه هم تاسو ته $5 ملاوي کې سیمپل لاسو $5 کمپلیټ لو. نو مینیمم د دې کوم مخ کې بیٹا واغه $2 واه شاید اوس هم $2 وي. یو تاسو $5 ملاوي تاسو سیمپل لیک خپل اکاونټ فل اپ کړئ تاسو به دینه ویډرا واخلي. باقي کوم ملګری چې پوښتنه لري په کمنټس کې زمانه کولای شي. او مالک اجازه الله حافظ.